ټول خپلوان ترېنه تاویږي چې امیر وي، چې غریب شي هر سړی ترېنه بیزار شي. نو حقیقي مینه هغه ده ای رحمانه، چې مزار سره د جوړ مزار د یار شي. لاس تر غاړه د رقیب سره خندا کړي، چې ما وینې له قصده راته شا کړي. خدای وینې هغه چارې چې په ما کړي، تر ابدي ورځې پورې به جفا کړي.